سلام، وخت مو په خیر. په وروستیو څو کلونو کې اندېښنې او نیوکې دا دي چې د ولس او حکومت ترمنځ واټن زیات شوی دی. اقتصادي ستونزې، امنیتي ستونزې او یو ډول مبهم وضعیت، د سولې د خبرو ټالېدل، دا هغه موارد دي چې ځینې خلک پر حکومت نیوکې کوي چې په دغه برخه کې په رښتیني ډول هڅې نه دي کړي. په دې سربیره چې ولسمشر غني د خپل کمپاین په دوره کې او د خپل حکومت په جریان کې تل همدا ویلي چې د ارګو منبر ترمنځ واټن به له منځه وړي، خو په دې وروستیو کې دغه موضوعات د ځینو شنونکو لخوا برعکس تعبیر کیږي. موږ د حکومت په دې وروستۍ مرکه کې د ولسمشر له سیاسي او ولسي سلاکار ښاغلي محمد نظیر احمدزي سره مرکه کوو او په ټولو کې په همدې مواردو ورسره خبرې کوو. احمدزي صاحب ډېره مننه چې فرصت مو راکړ. مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو او د تاسو له طریقه د شمشاد نړیوال تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. کور ودان. احمدزي صاحب ولې علت دا شو چې هغه څنګه چې د خلکو امید و خلک له حکومت څخه واټن ونیو او حکومت څخه لرې شوله؟ مننه. بیا هم ما خو لا تر اوسه پورې رسمي کومه دنده نه ده شروع کړې. تاسو له هغه نه مننه. او ټایټل د ما دا ده چې قومي په چارو کې او په سیاسیونو په اجماع کې په دې بخش کې رئیس صاحب سره همدغه حالات لکه څنګه چې تاسو بیان کړه، مخکې نه هم تبصره پرې وکړله، د ولسونو د حکومت ترمنځ لږ ناخوالي یا ناراضګي راموجوده سوي وي چې په دې بنیاد باندې دغه د ما بستم ایجاد سو او موږ کوشش په دغه یې چې څنګه موږ سو کولی سي دغه فاصله د حکومت او د ملت ترمنځ ورکه کړو. خو خوشبختانه خبره دا ده چې پرون یا بله ورځ به تاسو لیدلی د ملت کور یو اقدام وکړ چې هغه همدا و چې ملت وښودله چې دی له حکومت سره همکار دي او حکومت د دوی دغه د ملاتړ په خاطر باندې د 10 وزیرانو پاسکونه هم د ملت لخوا نه حکومت ته یو ښه زیری ده. موږ به اوس کوشش دغه وکړو چې څنګه دغه کومې فاصلې چې ایجاد شوي وي دا له منځه یوسو او ملت متحد له حکومت سره رسي. کامیابه حکومتونه هغه دي چې ملتونه یې تر شا ولاړوي. دا موږ منو چې بعضې ناخوالې وي، د جنګ په حالات کې یو موږ بعضې دوستانو کارکر ته به رسیدګي نه سوي. یعنې کوشش دغه ده او د رئیس صاحب جمهور او د دوی له ټیم نه تعهد دغه و چې موږ به له ولس سره خپل روابط تر کافي حده پورې ښه کوو او د دې په کوشش کې یو چې یو نمونه ما دا درته وښودله چې ولس یو قدم راواخیسته، نو حکومت هم دې ته حاضر ده چې ولس سره حکومتونه په ولسونو جوړ سوي دي او د دوی د سلامتیا په خاطر باندې د دوی د ښه بهبود په خاطر باندې حکومت دغه کوشش کوي چې له ولس سره نږدې او ښه تعلقات ولري. جناب احمدزي صاحب څه موده وړاندې لویه جرګه هم دایره شوه، له دې وړاندې هم ځینې غونډې ناستې ترسره شوي دي، خو معمولا ځینې قومي مشران ولس له هر څخه ګیلمن دي چې هغه واقعي د ولس هغه مشران چې دي، قومي مشران چې دي، دوی ته نه ارګ ته اجازه ورکړل سوې ده او نه په لویو تصمیم نیونکو غونډو کې. تاسو د ولسمشر د سیاسي او ولسي چارو د ستر سلاکار په توګه ټاکل سوي یاستئ او خپله هم له دې مخکې هم له خلکو ولسونو سره ناسته ولاړه مو درلودله. څومره به هڅه وکړئ چې حداقل هغه واقعي مشران تر ارګه پورې ورسوئ تر څو پورې په مخامخ ډول خپل هغه ستونزې د زړه درد له مشرانو سره شریک کړي؟ مننه. په دې بخش کې چې تا ویلي سم چې رئیس صاحب نه زه مننه کوم، بالخصوص رئیس صاحب جمهور نه، معاون صاحب اول نه، ډاکټر صاحب محب نه، فضلي صاحب دوی ټیم نه چې دغه اعتماد یې په ما وکړه او موږ په مشورې سره په دغه باندې یو توافق ته ورسېدو چې څنګه د ولس دغه ناراضګیانې ختمې کړو. او د دې لپاره ما وظیفه اخیستې او زه له ملت سره دا تعهد کوم چې د مشرانو هغه عزت چې باندې لازم ده د هغه لپاره به مکمله رسیدګي کیږي. او زه په خپله صرف د موقف په خاطر نه یم راغلی چې د یو مشاور نوم زه په ځان کېږدم او کښېنم او یا معاش ته هغه ته د ما په خپله باندې ولس سره دا تعهد ده چې انشاءالله دغه فاصلې به زه له منځه وړم. او د دې لپاره حکومت ژمن ده او بالخصوص د رئیس صاحب هدایت هم دغه ده چې په دغو اموراتو کې موږ جدي کار وکړو. نو دغه د لا تر اوسه پورې رسما ما خپل دفتر نه هغې نه محض یوه په خپل شخصي دفاترو کې هغه کې له ولسونو سره د موږ امانګي شروع ده، د خلکو سره، دوستانو سره. یعنې بیا هم تکرارا زه وایم چې حکومتونه په ولسونو جوړ سوي دي او ولس ته به موږ ټول
د یو خادم په صفت باندې دوی په خدمت کې به یو، ارګ د دوی ده، حکومت د دوی ده او دا دروازې به دوی لپاره خلاصېږي. خو بعضې مشکلات هغه باید موږ تاسو مد نظر ونیسو چې موږ تاسو په یو جنګي حالات کې یو، دلته د سولې خبرې روانې دي، د حکومت چارواکي هم ټول په دغه موضوعاتو کې زیات مصروفه وو. خو بهرحال اوس به انشاءالله تعالی دغه مشکل هم ختمیږي. لکه څنګه چې ما مخکې وویلې چې ولس یو ډېر ښه نیک قدم، زه بیا هم د ملت کور ته مبارکي وایم چې دوی دښمن ته دا وښودله چې موږ حکومت او ملت یو یو، سره دا جداوالی نشته. د هغې مثال هم دغه و چې لس د کابینې وزیران په یو ورځ کې پاس کونه، یعنې دا د ولس له حکومت سره نزدېکت ده او هغه مینه او محبت ده. او خدای دې موږ ته توفیق راکړي چې د ولس دغه خدمت یا دغه مینه موږ وساتو او د دې لپاره تعهد ورسره کوو چې بالخصوص بیا هم تکرارا زه وایم چې د رئیس صاحب جمهور خاص هدایت په دې اموراتو کې هم دغه و او ما ته دغه وظیفه یا دغه ټایټل چې جوړ سو په همدغه اموراتو کې ده. په دې کې کافي حده پورې زه ولسونو سره تعلقات لرم ځکه ما اکثریت وخت د دوی په منځ کې تیر کړی ده. نو زه به کوشش دغه وکړم چې دغه واټن له منځه یوسم او انشاءالله لنډ وخت کې به تاسو یو مثبت تغیرات وګورئ. بله، څو بیلګې زه وایم، مثلا د ډیورنډ پر کرښه باندې د اغزن سیم غځول هغه څه دي چې ولس ورسره مخالفت کوي، خو کار یې په ډېر چټکۍ سره روان دی. اما قومي مشران چې مخ کوي هغوی وایي چې دوی ته حداقل دغه امکانات نه دي برابر شوي چې خپل غږ تر حکومته پورې ورسوي. یو د قطر په دوحه کې خبرې روانې دي د سولې، خو هلته هېڅ په هغه توګه چې لازم او قومي مشران مخور کسان پکې نشته، فقط سیاسون دي پکې د حکومت له ادرسه. په دغه برخه به څومره هڅه وکړئ تاسو چې حداقل په دغسې سترو موضوعاتو کې چې هغه ملي موضوعات اوسي، قومي مشران او ولس پکې دخیل اوسي؟ واقعا په دې اموراتو کې به انشاءالله تعالی پوره وضاحت له ولس سره شریکیږي. اولین خو دا ده چې موږ تاسو یوازې نه چې یو نظامي دشمن لرو، تبلیغاتي دشمنان دي، موږ تاسو استخباراتي دشمنان سته، هغوی دغه کوشش کوي چې د ولس او د ملت او د حکومت ترمنځ یو واټن ایجاد کړي. اولین ډېر موضوعات دي چې هغه هېڅ قانوني بڼه نه لري، لکه مثلا ډیورین کرښه خلک کوي، یعنې په وضاحت سره زه ویلی سم چې ډیورین کرښې صلاحیت نه څوک لري او نه دا موضوع چا کړې ده. حکومت مکلفیت لري په دغه اموراتو کې، هیڅ داسې کوم رسمي هغه موږ نه لرو. خو بعضې دشمنان دي هغه له دې موقع نه استفاده کوي، حکومت په خپل سیاسي هغه کې مصروفه وي او دوی دلته بې ثبوته دغه رقم د خپرونې شروع کړي چې هله ډیورین داسې سو، دا داسې سو، دا داسې سو. هیڅ نه دي سوي او د دې په وضاحت تاسو رسما وګورئ په لنډ وخت کې. او ما دنده دا ده چې زه ولسونو ته دا په وضاحت سره واقعیتونه یې مخې ته کېږدم. هغه څه چې ولس پریشانه ده، افغانستان د موږ مشترکه کور ده، د یو انچ څخه هیڅوک نه موږ چا باندې سودا کړی، نه د سودا اراده لرو او نه د سودا صلاحیت لرو، ځکه دا د ولس صلاحیت ده، دا د افغانستان د ملت صلاحیت ده. په دې کې باید وضاحت موجود وي. اول دغه دا زه د مسؤل په توګه باندې ټول ملت ته ډاډ ورکوم چې په هیڅ صورت باندې په دې کې نه کومه معامله سوې ده، نه کوم رسمي قرارداد شوی ده، نه کومه داسې بله موضوع شته ده. طبعا فرعي یا د ضرورت په اساس باندې بعضې موضوعات مخې ته راځي، د هغې معنا دا نه وي چې هغه قانوني بڼه ولري. مثلا د ازغن تار د دواړو ملکونو ترمنځ د تروریزم د مخنیوي په خاطر باندې دا یو موقت شی ده، دا نه دایمي ده او نه دایمي کېدلی سي. دا وضاحت باید موجود وي. خو دا چې حکومت او موږ په دې نورو مشکلاتو کې د موږ مسؤلین مصروف وو، اوس په دا وضاحت موږ ملت ته ورکوو. د ما دنده دا ده زه به ولایت په ولایت باندې ګرځم، دغه رقم ته ولسونو سره به جرګې کوم، هغه څه کړنې چې حکومت کړي دي ډېر څه موږ لرو چې ولس سره شریک وو. خو دغه ناخواله جنګونو هر څه برنامې دي موږ هغه کړې وي. نو اوس دغه برنامه موږ شروع کړې ده چې واقعیتونه ولس سره، ځکه حکومتونه په ولس باندې جوړ شوي دي او موږ ولس ته جوابګو یو. زه په خدمت کې یم انشاءالله تعالی. بیا هم تکرارا زه وایم چې دغه رقم ته موضوعات لکه دشمن چې لمنه ورته وایي، له ولس نه مې دا هیله ده چې باید حقیقت موږ ګورو، هر څه باید باثبوته ووایو. دشمن خو کوشش هم دغه کوي چې څنګه باور د مشرتابه او د ولس ترمنځ کم کړي. نو دغه رقم ته دسیسې روانې دي او د دې دسیسو باندې اوس نام خدای دې موږ تاسو ملت پوه شوی ده. یعنې تکرارا زه وایم ډېر وخت کې تاسو به لیدلي د دشمن تبلیغاتو چې حکومت سره ولس نسته، دا نسته. ژوندۍ بیلګه یې د 2 ورځې مخکې د ملت د کور وه، هغه د ملت کور ده، د ملت حمایت بیرته له حکومت سره ده. او موږ به کوشش وکړو چې دا نور محکم ته راکړو او دغه څوک دشمن چې په منځ کې کار کوي هغه نقاطو باندې موږ قوي کار وکړو چې نور دشمن دلته کومه جایګه پیدا نه کړي. او د قطر په خبرو کې د قومي مشرانو او مخورو سپین ږیرو شتون اغېزمن بولئ؟
واقعا ولې نه د قطر موضوع جدا ده دا موږ تاسو لیدلې ده چې افغان حکومت د سولې په خاطر باندې یو قرباني ورکړله اوله کې ویډیو په ساختار باندې نیوکې کړې وي ځکه دا ساختار یا دا طریقه یا دا شیوه نه د ملت په خوښه وه او نه د حکومت په خوښه وه بیا هم حکومت د ملت په خاطر باندې د خپلو ورونو خویندو د هغوی ښه ژوند په خاطر باندې یو قرباني ورکړله بندیان هم پرېښودل سولې ته ورسره حاضر سولو او اوس هم موږ حاضر یو او سوله به راځي که په هره طریقه یې د موږ مکلفیت د حکومت دا ده چې په هره طریقه یې موږ به سولې ته ځان رسوو نو ته دلته په افغانستان کې ډېرې ناخوالې تېرې سوي دي صلح داسې اسانه خبره نه ده لکه سړی په خوله باندې ښیي نو د سولې لپاره اوس هم موږ کوشش کړی ده کوو یې او انشاءالله دې هدف ته به رسیږو څومره ولسمشر ډاډ درکړی دی ځکه چې ولسمشر ډېر سلاکاران لري چې تر میاشت پورې هم هغوی نه ګوري یا د هغوی خبره اوري یا نه اوري دا کومه وظیفه چې تاسو درکړې دا ډېره مهمه ده حتی هیله بخونکې او بنسټیزه وظیفه ده چې حداقل قومونه قومي مشران سپین ږیري له ارګ سره واټن چې ظاهرا ځینې وایي هغه له منځه ولاړ سي څومره ولسمشر ډاډ راکړی چې صلاحیت به درکوي مسؤلیت به درکوي او غږ به مو اوري تر څو پورې حداقل یو پایل ته ورسیږئ ګورې یو د وظیفې خبره ده ما مخکې مې یادونه وکړله چې زه صرف د دې لپاره نه یم راغلی چې زه معاش واخلم او صرف د نوم ته خوشحاله اوسېږم چې زه یو سلاکار یم زه د خدمت لپاره راغلی یم او ما مشر سره ټول ټیم سره ما دا تعهد کړی ده چې په دې برخه کې به انشاءالله زه خپل هدف ته رسېږم او کوشش د ما دا ده من حیث د یو افغان که بیخي ما سره څوک همکاري ونه کړي خپل هم شکر ده په ولس ما سره سته ملت را سره سته د هغوی د انسجام دا که حکومتي پوست د ما یي که نه د ما اسلامي او ایماني واجبه ده چې زه دغه هدف ته ځان ورسوم یعنې بالخصوص په دې کې زه دا ویلی سم په وضاحت سره چې افغانستان یو قوي وحدت ته ضرورت لري واقعي وحدت ته ضرورت لري او دا وحدت وخت راغلی ده اوس له دغې موقع نه باید موږ استفاده وکړو یعنې مثال په توګه باندې که اوس چیرته موږ دغه وایو چې طالب سره به د موږ تاسو په افغانستان کې جنګ ختم سي سوله به راسي د طالب د سولې سره هم ناممکنه ده اول کافي حده پورې آرامش راتللی سي خو بیا به هم جنګ دلته موجود وي اساسي د سولې خبره دا ده چې د اقوامو ترمنځ اعتماد راسي د ما کوشش دا ده طرحه مې دا ده او مشرانو تابه سره مې دا شریکه کړې ده چې زه به اولین ابتکار دغه کوم چې دغه ورونو قومونو ترمنځ واقعي اعتماد منځته راوړم مثلا لوی پکتیا نه به یو غټه جرګه زه جوړوم شمال ته به ځو شمال ورونه به ورسره یو ځای کوم داسې مشرقي ته له مشرقي نه به ځو لوی قندهار ته سي هغه د ټول افغانستان ټاوټوپی ده د مرکو جرګو کور ده په هغه ځای باندې به کینو او دلته دغه سمتي زباني یا ځوان نسل سره چې کوم ویر او تشویش موجوده دا به موږ له منځه ورکوو که چیرې اوس موږ دې ته په دې باندې باورمن سولو پیلي حالاتو باندې او په دې شیوه باندې مخې ته لاړ سو نو ناممکنه چې موږ صلح راوړو اولین ابتکار د مشر د رئیس جمهور دا ده چې د موږ سره تعهد کړی او د ده په وخت کې به انشاءالله دغه برنامه پلي کیږي او دا د ده اراده ده د ده هدایت ته موږ ته او دغه هدایت به انشاءالله تعالی موږ سرته رسوو چې د اقوامو ترمنځ یو قوي وحدت منځته راوړو بیا نه څوک سمتي خبره کولی شي نه زباني کولی شي بیا نه داعش راتلی شي نه القاعده راتللی شي موږ سره ویره دا ده که طالب سره روغه وسوله سبا یو بل قوم ځانه داعش جوړوي بعضې نمونې موږ تاسو لرو بالخصوص په دې کابل ښار کې موږ ته به ښه بېلګه دا وي لکه د یاماس یوش تاسو وکتل په یو موټر کې هزاره پښتون تاجک دا وینه شریکه ده دا څوک نشي سره پیلولی نو د موږ دشمن هم مشترک ده نو په دغه اموراتو کې باید ملت ته حکومت لاس سره یو کړي نو مهمه ماته د افتخار وړ به دا وي چې زه په دغه اموراتو کې کافي حده پورې خپل کوشش وکړم که ما صلاحیتونه نه وای دغه موضوعاتو ته زه نه راوړاندې کېدلم تاسو ویل دی پارلمان نه راځي خو زه کرا په خپل کور باندې ناست وم کیدای شي ډېر پیشنهادونه هم سوي وي ما ځکه چې دغه اوس د ما مسلک ده د ما شوق ده او د ما مینه د وطن ده چې زه په دغه اموراتو کې ما سره مشرانو تعهد کړی حتی سیاسیونو مشرانو من ټولو سره ما مشوره کړې وه قومي مشرانو سره مې کړې وه او تاسو به کتلي چې موږ یو قوي اجمام جوړه کړې وه چې د بدلون کاروان په نامه باندې په هغه کې سیاسي احزاب وو پخواني جنرال صاحبان وو پخواني والیان وو پخواني وزیران وو قومي مشران وو دغه ټول د پوهنتون استادان دغه جمعاً موږ داسې یو طرحه جوړه کړه چې واقعا څنګه موږ دې هدف ته ورسیږو دا له حکومت سره موږ شریکه کړله حکومت کې رئیس جمهور بالخصوص ماته په دې مسایلو باندې وظیفه راکړه چې دغه به عملي کوو اوس نو انشاءالله د عملي کولو په خاطر باندې
د موږ لړۍ روانه ده، ملاقاتونه ده. اوس زه راتلم هم د یو سیاسي مشر سره زه ناست وم، هغه سره همدا مشوره وکړل، هغه توافق مې واخیسته او زه تاسو خواته راغلم. سمه ده. اوس دوه موضوعات، یو د قومي مشرانو په نښه کول. موږ څه موده مخکې هرات کې دغسې پېښې درلودې، د کندهار کې مو داسې پېښې درلودې، د افغانستان په بېلابېلو ولایتونو کې مو پېښې درلودې چې قومي مشران په نښه کېږي او په شهادت رسول کېږي. یو او بل دا چې په ځینو مواردو کې د قومي مشرانو د آندونو یا نظریاتو نه اخیستل یا دوی له پامه غورځول، د ده اغېزې به بیا څه واوسي؟ ګورئ، مشران هېڅوک له پامه نشي غورځولی. افغانستان متشکل له اقوامو ده. د موږ د هر څه د مشرانو له برکته دی، د هغوی تجربې دي، د هغوی تربیه ده چې موږ د هدف ته رسېدلي یو. دا یو قومي او سنتي جامعه ده، په دې کې حق اولویت مشرانو ته ورکول شوی ده او انشاءالله تعالی ټولې د مشرانو په مشورې به موږ ځوانان یا نور کشر موږ به اجرات کوو. دا خبره زه یعنی سل په سلو کې ردوم چې خدا نکرده حکومت داسې څه په برنامه ولري چې قدرت له مشرانو نه واخلي او ځوانان د ملا تیر حیثیت لري. تاسو ګورئ په دې جامعه کې 80% ځوان طبقه قرباني ورکوي، که هغه دې خواته ده او که بلې خواته ده. موږ به کوشش دغه سیاسیون دغه وکړو چې دا ولې دا 80% قرباني که چیرې د موږ سیاست درست وای، په عوض د دې چې دوی ټوپک لاس کې نیولی، د دوی په د ابادۍ فکر اوس درلوده، افغانستان د ابادۍ فکر به و، د دوی د تعلیم فکر به و، خو بعضې ناخوالې موږ مشرتابه کې موجود وي چې دغه رفع کولو په خاطر باندې دغه پروسې شروع شوي دي. تاسو ګورئ له هر ګوټ نه د افغانستان د یو سولې او د خیر غږ راوځي او دغه مجموع کې دا غږ موږ سره یو ځای کوو او له دې نه یو قوي هدف جوړوو چې هغه هدف د دې لپاره وي چې د یو ښه راتلونکي په خاطر باندې د یو قوي وحدت یعنی واقعي وحدت په خاطر باندې. نو ما هیله امید بیا هم دا ده له ولس نه چې په دغه کاروان کې موږ سره دي، هغه ورونه چې خبر نه وي هغوی به موږ خبرو او دغه کاروان به قوي کوو تر څو پورې خپل اصلي هدف چې هغه د یو واحد افغانستان، یو واحد ملت ته، هغه هدف ته ورسي. تاسو د دې لپاره معذف شوي یاستئ تر څو پورې د ولس هغه ستونزې تر نورو مشرانو پورې ورسوئ. هغه مشخص ستونزې لکه د امنیت نشتون موږ په تېر اونۍ کې ولیدل، په دې اونۍ کې چې په کابل ښار باندې راکټیز بریدونه چې لسګونو تنه مرګ ژوبله واوښته، له دې نه وړاندې پر پوهنتون باندې برید، دا ټول د ولس ستونزې دي. اقتصادي ستونزې، امنیتي ستونزې او نور ټولنیزې ستونزې، دغه موارد به په څه ډول تر حکومت شریک سي او حکومت د دې د حل لپاره حداقل څه چې په واک کې لري هغه څه دي؟ ګور که واقعیتونو ته موږ تاسې ګورو، کامیابه حکومتونه هغه دي چې ملتونه یې تر شا ولاړ دي. حکومتونو هېڅ چېرته په هېڅ دنیا کې داسې معمول نشته چې حکومت ټول امنیت راوستلی. امنیت ملت راولي. موږ به کوشش دغه وکړو چې دغه فاصله د حکومت او د ملت تر منځه لرې کړو. که چیرې دا فاصله له منځه لاړله، دغه تروریست راځي یو چیرته خوشبکوي، په یو موټر کې انتقالیږي، یو چیرته دا پنچرمین ګوري، دکانداري ګوري، بل داسې یو درسته هماهنګي منځته راغله، یو اعتماد منځته راغی. یعنې زه په یقین سره ویلی شم چې دغه حملې هم له منځه تللی شي. کوشش به دې موږ دغه دا یوازې د حکومت وظیفه نه ده، د ما او تام ده، ځکه په دې کې د ما او تا خور ورور همدغه ولس له منځه ځي. نو که دغه همکاري منځته راغله او د دغه همکاري کوشش موږ شروع کوو، هغه صلاحیت چا سره ده؟ له ولس سره ده. چې ولس هماهنګ سو، د ولس همکاري شروع سوله، ولس دغه حکومت د ځان وګاڼه، انشاءالله تعالی دښمن بیا نشي کولی چې دومره اهدافو ته ځان ورسوي چې ما ته یو پوهنتون ته یا همدغه رقم ته امثال نور یا په ښار کې دوی یو دستګاه را انتقال کړي او دلته یې هغه کړي. نو دغه لپاره د ولس همکاري ضرور ده. زه من حیث چې د ولس یو نماینده پاتې شوی یم، هیله مې دا ده خپل ولس نه اول چې موږ مشترک که موږ متحد سو، دښمني څه نشي کولی. دښمن خو غواړي داسې د موږ تاسو د سر سړی، د موږ تاسو د جرګو سړی، د موږ تاسو د خبرو سړی، د موږ تاسو د علم رڼا چراغ هغه له منځه ویسي. او مثال یې دغه ده، کابل پوهنتون داسې په نړۍ کې نشته ده، نه په اسلامي اصولو کې شته او نه په نورو قوانینو کې شته ده، ځکه هغه یو تعلیمي ادارې دي. خو دښمن د موږ تاسو د رڼا دښمن ده، ځکه هغه رڼا نه پرېږدي. پوهنتون نه نابینا ته لیږي، هغه ته چراغ په لاس کې ورکول کېږي، هغه ته یو هدف په لاس کې ورکول کېږي. اول دوی دا غواړي. علما کرام د موږ تاسو له منځه دلته ځي، قومي مشران هم ځي، نور د پوهنتون استادان، او په همدې سطح باندې چې هغه د افغانستان واقعي سرمایې هغه دوی له منځه وړي. د دغې لپاره د ملت اتحاد، یووالی، اتفاق پکار ده. نو د دغه رقم ته عواملو مخنیوی
صرف ولس کولی شي چې ولس له حکومت سره همکار سه ان شاء الله تعالی دغه هر څه موږ تاسو له منځه وړی سو فساد موږ تاسو له منځه وړی سو ناامني موږ تاسو له منځه وړلی سو فقر موږ تاسو له منځه وړلی سو که چیرې دلته ارامي راغله ولس متحد سو خو دغه د حکومت کارونه کار اهل کار ته سپارل کیږي ډېر مشکلات په دې موضوعات کې حل کیږي نو ځکه ما دا وویلې چې د رئیس صاحب هدایت خاص دا ده چې څه رقم ته هغه واټن چې ایجاد شوی ده د چا له وجې نه دلته به انشاءالله تعالی دغه ټولو مراتو ته رسیدګي کیږي. صحیح. په نوره نړۍ کې په نورو هیوادونو کې سیاسي احزاب سیاسي ګوندونه په دې سربیره چې د حکومت پر منفي پوینټونو یا کارونو باندې نیوکه کوي خو بیا په ملي مسایلو کې د حکومت ملاتړ دي. دلته په افغانستان کې متاسفانه ځینې سیاسي احزاب د ملي ګټو ملي ارزښتونو خلاف ځینې اقدامات کوي ځینې هڅې کوي. تاسو په دې برخه کې هم ولسمشر ته سلا ورکوئ او په دې برخه کې هم مسؤلیت لرئ. څومره به هڅه وشي تر څو پورې دغه سیاسي ګوندونو سره احزاب سره ناستې وشي او دغه موارد اصلاح شي؟ په دې برخه کې کافي حده پورې ما له سیاسي مشرانو سره مشورې کړي دي ناستې مو کړي دي ځکه دلته هدف یو ده هغه ملي هدف ده هغه صلح ده په افغانستان کې امنیت ته له دغه بدبختیو نه نجات ده دا د هر افغان دنده ده بالخصوص د سیاسیونو په دې توافق ته موږ رسېدلي یو او انشاءالله تعالی نږدې یو بعضو سره توافق کړی ده چې څنګه موږ اوسو کولی سي د یو واحد ملت په شکل موږ د سولې په مورد باندې یو نظر ولرو د ملي ګټو بالخصوص هر ملي موضوعات چې راځي د هغې لپاره باید موږ نظر یو وي سره شخصي ګټې د هر چا جدا دي هر حزب د خپل ځان لپاره د خپل افرادو لپاره کوشش کوي خو د ملي ګټو لپاره باید واحد نظر وي او په دغه نظریه باندې تر کافي حده پورې مشرانو سره بحث شوی ده لکه څنګه چې ما یادونه وکړه چې د واحد افغانستان د واحد قوم په صفت یا واحد جامع په صفت باندې موږ په دغه اموراتو کې ضرورت لرو سیاسیونو ته او سیاسیونو سره اکثریت نظر مثبت ده او انشاءالله تعالی په دې مورد باندې به بیا هم زه تکرارا وایم چې په لنډ وخت کې به تاسو یو ملي اجماع وګورئ چې هغه په تصور کې هم د چا نه وه ځکه افغان ملت اوس له جنګ نه نور تنګ شوی ده له بدبختیو نه تنګ شوی ده او نور له خارجي مداخلو نه موږ تنګ شوي یو موږ افغانان چې په خپل کور په خپله جوړ نه کړو خارجیان موږ ته نشي جوړولی او نور به دغه د وخت ضایع وي که صلح دم افغانان به خپله ځان ته راوړي په همدې کې کوشش روان ده چې څنګه له هغه اشخاصو نه له هغه مشرانو نه موږ استفاده وکړو چې هغوی په طالبانو باندې یا نور مخالفینو باندې امثالې اثر رسوخ لري له هغو نه باید موږ استفاده وکړو له هغو ځوانانو نه استفاده وکړو چې هغوی واقعا چا غولولي دي چا په طریقه یې بیرته موږ کولی سو چې دا خپل وطن ګل وطن دغه ته دوی تابعدار اوسیږي نه خارجي هیوادونو ته نه د یو څو معمولي پیسو په خاطر باندې یا بل خاطر باندې دوی راځي خپل ورور وژنه کوي نو دې لپاره یو کمپاین ته ضرورت او دې کمپاین باندې کافي کار حکومت تر ډېر وخته پورې کړی دا نه چې اوس نوی موږ شروع کوو دې کافي حده پورې موږ تللي اوس په عملي بڼه لنډ وخت کې موږ به دغه اجماع ولس ته کوي چې په دې اموراتو کې حکومت داسې نه و چې خاموشه ناست و کار یې کاوه خو اوس د وخت د دې راغلی چې دا اوس موږ علني کړو او دغه پیوند ټول افغانان په دې آینداره کې لاس ځان وویني هغه اقوام چې محرومه پاتې دي هغه اقوامو ته توجه وسي چې هغوی دلته ځان وویني نو په دغه شکل باندې اکثریت او کافي وخت موږ په دې باندې ضایع کړی و او دغه د اوس انشاءالله تعالی په راتلونکي به اصلي ثمرې ته رسي. ډېره مننه احمدزی صاحب چې فرصت مو راکړ کور مو ده. تشکر تاسو نه مننه کور آباد. د حکومت وروستۍ خپرونه په همدې ځای پای ته رسو زموږ همکار به په راتلونکي کې د مهرا خپرونه در وړاندې کړي تر بیا د خدای په امان. له لیدلو مو مننه.